قضا او له خوشاله د خبر سر لننه د اجرایي ریاست کارونه ټول په ټپ ودرېدل او اجرایي ریاست ختم شو. ځانګړي ځواکونو د عبد الله معاویدین اجرایي ریاست ته پرېنه خدل. د پخوانی اجرایي ریاست 300 میلیونه بودیجه نورو ادارو ته ورکول کیږي. معلوماتو تر مخه د مالی وزارت مسؤلین وایي چې د پخوانی اجرایي ریاست بودیجه چې څل پس 300 میلیونه افغانۍ کیږي نورو ادارو ته ورکول کیږي. که څه هم د پخوانی اجرایي ریاست چارواکو په دې اړه څه نه دي ویلي، خو د دغه ریاست نه یو شمېر کارکوونکي بیا شکایت کوي چې د دوی معاشونه ځنډول شوي دي. د مالی وزارت وایي چې د ولسمشر غني د فرمان له مخه چې دغه ریاست لغوه شوی دی، د قبل 6 منټې وروسته د یادې ادارې کارکوونکي د معاش او امتیاز مستحق نه دي. د مالیه وزارت وایي چې پخوانی اجرایي ریاست او د وزیرانو شورا شاوخوا 900 کارکوونکي درلودل او په کال کې نږدې 300 میلیونه افغانۍ بودیجه ورته ځنګړې شوې وه. د مالیه وزارت ویان شمروز خان مسجدي ویلي د پخوانی اجرایي ریاست بودیجه اوس دوی نورو ادارو ته لیږي او دغه ریاست د کارکوونکو معاش به د فرمان د لغوه کېدو تر نیټې پورې ورکول شي. د یادولو ده چې د ولسمشر غني د لوړې نه وروسته په یوه ځانګړي فرمان کې اجرایي ریاست لغوه اعلان کړل شو، خو بل لوري ته د همشمول حکومت ځان بللی ولسمشر عبدالله په یو فرمان کې وویل چې هغه په خپل حکومت کې د یو فرمان له لارې اجرایي ریاست جوړ او نوی اجرایي رئیس به ورته وټاکي. 13 ورځ ولسمشر غني ملت ته په خپله وینا کې وویل چې له عبدالله سره یې مذاکرات ترسره کړل او غوښتل یې چې هغه ته د سولې په برخه کې واک ورکړي او د هغه د ټیم ملګرو ته په کابینه کې ځای ورکړي. خو عبدالله غواړي چې په اساسي قانون کې تغییر راشي چې دا زما په واک کې نه ده او دا د لوی جرګې پرېکړه ده. هر کله چې د ولسمشر غني د لوړې مراسم پای ته ورسېدل نو سمدستي امر الله صالح له ولسمشر غني څخه وغوښتل چې ده ته د سپیدار په ماڼۍ کې دفتر ورکړي او سمدلاسه یې ځانګړو ځواکونو ته امر وکړ چې د عبدالله نه پر نو سپیدار ماڼۍ ته پرېنږدي او وی ویل چې هغوی اوس ختم شوي دي او نور باید د سپیدار ماڼۍ له دوی څخه خالي کړل شي. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان د جمهوري ریاست ټاکنو وروستۍ پایلې اعلان شوې او ولسمشر غني د 50.6 رایو په اخیستلو سره یو ځل بیا د افغانستان ولسمشر انتخاب شو، خو عبدالله یې مخالفت وکړ او لا تر اوسه هم دغه سیاسي ناندرۍ روانې دي.